السلام علیکم په خیر راغله زم مرساک اورتا سره ګورې مساک وی لاک نن راغله ما مارینا تا او بیا په مارینا کې اوسه دی وخت روان پام دې مینا تا یمره انجینر صاحب انجینر صاحب کیا حال ہے الحمدللہ ہمارے ویور کے بارے میں ہے کچھ بتاؤ دبئی کے بارے میں دبئی کیسا ہے پام جمیرہ چې کوم مین ایریا ده دا هغه دی نو تاسو زموږ نور یا خو ایریا هم خو راځي زموږ سره اوسئ او ویډیو مخکې ضرور د ملګرو سره شیر کړئ تاسو وګورئ دا ویډیو زموږ وخت جوړون د ګاډ نه نو نظاره ډېره ښکلې ښایسته ده نورم پرې وتو کې دی مجګرې دی ماشا الله پیخور بالا سار پوری اور خستہ نظارہ کاری دس دا خستہ ڈیزائن بانی جڑی ہوئی تھی ٹرین دے وقت موکرا نمیشوا بیام دلر نمتا ہوگا